اسر السلام علیکم ستړي مشي وخت مبرخیر د ژوندون رادیو ټلویزیون درانه ولیدونکو تاسو پام لروم د دې محل نیم ساته خبری ټولګی تا ټولګی کې د سیمه او نړۍ مهم موضوعات درته وړاندې کوم پیل هم د مهمو خبرونو په سرټکو کوو امنيت شورپا یو غونډه کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو راپور چړلې خود چاړو شنن کې د ملګرو ملتونو په تګلارو نیوکه کوي اوای د افغانستان په تړهو جوړیدونکو غوندو کې د اسلامي امارت استادو ته بلنه ورکړل شي د واتسنګ غونډې چې یو هیوات پاک لنډیوال همیشه نیوکه کوي او سوندې وسره لري او د هغه هیوات استادې د غوند تنه دا وګړي شي یو سره خبرو کې دغه سوندې د حل لار ورته پیدا کوي پاکستان ل افغان کډوالو سره پراخ نوړه چلن کړي د بشري حقوقو د څار سازمان موندنیخی چې پاکستان په پا پراخ ډول ل افغان کډوالو سره نوړه چلن کړي دي پاکستان ل افغان کډوالو سره پراخ نوړه چلن کړي پاکستانی مليشي د افغان کډوالو شټمنې قبضه کوي دوی بنديانوي ل دوی څخره شوه تخلي او د بیل دوزرونو پمرسته د افغان کډوالو کورنوی جړوي چې دا ظلم باید پاکستان پایداره سوي په علم ريزل زابل ولایت کې د سنت او سوداګري ریاست پرانستل کیدل د سنت او سوداګري سرپرست وزیر للوري د زابل ولایت د سنت او سوداګري د پرختیاپ په مخه په یاد ولایت کې د سنت او سوداګري ریاست پرانستل شو او پاکستاني یو قدم دی د پیشرفت یو قدم دی خود بساینه یو قدم دی دی اوسایي او دی پرمختہ کو دی ودی د لپاره چې یو ملت لپاره خارا خلاص اوس هم پام وکړي بشپړ خبرونو تازه سفیولا منطق يم پایله حمله کورنۍ خبرونو څخه د ملګری ملتونو امنیت شورا د بشری چارو د افغانستان په اړه د همغه کونکو د راپور چړل لپاره یو نه اعلان شوی غونډه کړي دا, دا غونډه ورو مورس د تړلو دروازو تر شا د ملګری ملتونو د امنیت شورا د غړو hộiدون د استازو ترمنځ شویل دا, دا, شوی دا. په سويست کې د ملګری ملتونو استازوري لیکلي چې په دې غونډه کې د ژوند په هر برخه کې د خزو پرګډون ټینګار شوی دی خو کارپوهن ټینګار کوي چې د افغانستان په اړه جوړیدونکو غونډو کې چې دا اسلامي امارت از تازه حضور ونلري پر وينه ي پايلي مثبت نشي کېدلې دوی غختنه کوي چې په ورتغوندو کې داستونزو د دا حل لپاره د اسلامي امارت استاذ او ته د غډون بلنه ورکول شي د افغانستان لپاره امنيت شورا د ملکرو ملتونو راپور چېرول لپاره یو بیرني غوند کړي په دغه غوند کې ویل کېږي وړه مورز د تړول دروازو تر شا د امنيت شورا د غړو هیوا دونو د استاذ ترمن سويدا پاسې وسیکي د ملګرو ملتونو استاذ وري لیکلي چې په دې غونډه کې د ژوند په هره برخه کې د شوزو پرګډون ټینګار خړې دی د غراپور چې بینول افغاني خبري او په نړیواله ټولنه کې د افغانستان د ادغام هڅې د افغانستان د وسنۍ کړ کېج د حل په توګه ګڼي شاوخاد ویونی وړاندې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته وړاندې سو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا تر اوسه د غراپور د سیډول پاړه سندې ویلې دغه هوا د کشته وضعیت په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د اغه مخه نیسی او د بشري حقوقو نقص یو له هغو اقداماتو ده چې د بین المللي اصولو خلاف کار دي د نظر خواندان وایي ل 32 کلن راهي سي چې پنړيواله خچ پرته د اسلامي امارات لا استاذ سره څومره غونډې جوړې سي پایلې نه دور کړي او غشتن کوي چې د افغانان په اړه په سمېزو او نړیوالو غونډ کې د څونځو د حل نه جواب پښتون د جواب لپاره د سرپرست حکومت استاد ته بل نه ورکول سي د طالبانو د حکومت څخه تنن رزيپور د څو غونډې کانفرنسونه ناستي چې دي نړیوالو هیوا دي سیمو هیوا دي غوندې هیوا دي چې تر سره شي دي زمنګ د هیوا لپاره هیڅ کومه مثبته پایله نه درلوده نو دا غونډه چې پرون هم دی تړلو دروازو تر شا شوي او زمونږ د هیوات یا د طالبانو استاذ په کېشتون نه لري دا هم کومه مثبته پایله به نه ښارنه لری دا مت څنګه غونډې چې یو هیوات پاکل نړیوال حلیشنیو کې کوي او ستونځي وسرل لري او دی هغه هیوات استاذ د غونډه تنزا وګړي شي یو سره خبرو کې دغه ستونځي د حل لار ورته پیدا کې دا د ترڅنګ د 44 کی وای د بند دروازو تر شا د دا ډول ناستي د افغانستان په خیر ندی او ټینګار کوي چې په ورته غوند کې د اسلامي امارت خپل حضور لپاره له ډړيوال سره تعامل وکړي طالب ها اگر علاقمند حضور در مجالس بینالمللی باشند باید خواست های جامعه جهانی را بپذیرند سنا و اصول بینالمللی را باید قبول کنند تا زمانی که تعامل مثبت با جامعه جهانی نداشته باشند یقینا در تا محافل اجازه اشتراک پیدا نمی کنند و تصامین و فیصله ها خب در حقیب در پای بسته به نفع افغانستان و مردم افغانستان نیستند افغانستان نباید در اضافه ازی باشد دا په داسې حال کې ده چې د افغانان لپاره د ملګرو ملتونو تیر غونډه هم د 2012 د ارغوال د می په میاشت کې په قطر کې جوړه شوې او ملګرو ملتونو ویلي و چې د بليراتونکو غونډه لپاره هم تابعانه سي خو نيټه ورته نه وسرګند کړي اسلامي امارات په داسې غونډه دا کې د ګډول لپاره څه زله غشتنه کړي خو لا هم اجازه نه دور کول سوي دا بشری حقوقو د څار سازمان موندني کوي چې پاکستان په پا پراخه ډول افغان کډوالو سره ناوړه چلند کوي لکه یا سازمان څخه په تازه راپور کې د افغان کډوالو د بندي کولو زورولو د دوی د 10 8 او قبضه کولو او ورڅخه د مالونو اخستل حق څه دي چې د بشري حقوقو د څار سازمان یدهونه کړې ده یت سازمان د پاکستان له حکومت غوښتتي چې د پولیسو لخوا له افغان کډوالو سره ناوړه چلند پاتورسوي خو د چاروا شونکې د بشري حقوقو د څار سازمان پر کړنونو نیوکه کوي کل. او کلا کلا هوادونه د خپل سياسي مخ خطر لاسکیدلو لپاره د افغانانو په سرنويشت لوبیکوي چې په خبري نړیوال سازمانونو ولې د پاکستان پر وړاندې یو خوله او پریکنده عمل نشي کولای ترڅو افغان کډوال په دې جمی کې په زور له پاکستانه افغانستان ته ستنه نکړشي په پا پاکستان کې د افغان کډوالو پر وړاندې د یاد حیوانات پر ناوړه چلند د بشر حقوقونو د چار نړیوال سازمان توند نیوکه کړي د بشر حقوقونو دغه سازمان ویلي چې پاکستانی پولیس دا سپیل خو د افغان کډوالو پر کورونو بریدو نه کوي هغوی وهې ډبوي او بیاي باندېان کوي د بشر حقوقو د غو سازمان په وینا د بل 2009 پرسته د افغان مهاجرینو د کورونو د ویجاړولو سربېره پاکستانی پولیس افسران له افغان مهاجرینو رشوه اخلي او د هغوی کانی او نور اشتمنې ضبطوي د بشر حقوقو د 4 نړیوال سازمان د پاکستان له حکومت غوغتي چې د پولیسو له خوا له کډوالو سره ناوړه چلند پاتورسوي پاکستان له افغان کډوالو سره پراخ نه وړه چلن کړي پاکستانی ملشی د افغان کډوالو شټمنې قبضه کوي دوی بندي نه وي ل دوی څخره شوه تخلي او د بیل دوسرونو پمرسته د افغان کډوالو کورونه ویجاړوي بی چې دا ظلم باید پاکستان پای ته ورسوي پدې اړه د څارو شونونکو د بشر حقوقو د څار سازمان پر کړنونو نیوکه کوي او وايي کله کله هیوادونه د خپلو سیاسي موخو تر لاسکېدو لپاره د افغانانو پر سرنويشت لوبي کوي چې په خبرې نړیوال سازمانونه ولې د پاکستان پر وړاندې یو خوله او پریکندا عمل نه کوي تر څو افغان کډوال په دې ژمي کې په زور ونشړي مګر هغه څه چې باید نړیواله ادارې د پاکستان د دولت پر وړاندې کوم قاطع فیصله کړي وي واشفای صلاح یاریږي پریکړهイト روسنه ده کړی نو زویلې سم نړیواله اداره هم د افغانستان د ملت په صدر نشټ باندې کلا کلا د دولتونو سره د خپل د سیاسي اهداف او ادراسه ماملي کوي نو دغه ظالمانه پریکړه چې پاکستان دولت د افغان مهاجر سره شروع کړي دا او په مخوري د دې غو پرګرام د دراول په خاطر عقلن باید دوی پریکړه کړی وای او په پا پاکستان باندې افشار ورسوي وای چې پاکستان د مهاجرو د غظالمانه کړینی او دغه په دغه سول ژمي کې د دوی ستل ترې لړې وای دراولې وای دا نظرخواندان وای د نړيوال ټولنې په ګډون نور سازمانونه د پر پاکستان فشار راوړي ترڅو لده هوا څخه په زور افغان کډوالو نشړي او د تل لپاره یو مناسبه زمينه برابر کړل شي دوی ټینګار کوي چې په دغه برخه کې تر ټولو زیات مسولیت د نړيوال ټولنې دی چې باید تر سره کړي همداسې نړيوالې ټولنې هم دا غو مسولیت وي چې بلاخره دغه افغانانو د دپارې سہولاته او د یوو په عزت سره د ملک ترستاني دوه بندي د یوې ودن سره کارو کې فشار وري چې ترسو په ګډه یو میکانیزم رامنځته شي دا غ په خپل د افغانانو حق ده د دوی دپارې اسکان د زده کړو د کار او د ټول شرایط په بانکي وټاوني ولې شي هر ګوټي ورته په بانکي وټاوني ولې شي چې ترسو دوی رستانه شي په دې ژمي کې دوی زموږ نه د سیاسي ګټه پرته کوي داغه سیاسي ګټي د نه پرته کوي په دا سه حالاتو کې چې موږ د دومره زیات شيمکانات هم لري خو بیا هم حکومت مکلف دی چې په دجاورت ځانګړي کې ترسو افغانان برت خپل حیوات په عزت سره رسټان شي پاکستان لتیری یوی میاشت راہی سه اللهغه هه واده دڅ باند ول 120000 اسناد دا افغانانو داستلو دا لړی پیل کړي او چارواکو ویلی د بهیرب با د یوی بل میاشت په موده کې بشپړ کړي د ملګرو ملتونو د مهاجرت د نړیوالې ادارې د شمیرو لمخه پتیرو 2999 افغانان چې له پاکستان څخه وتلي وای د پاکستانی چارواکو لخوا د نیول کېدو لویری لدی هواڅ خوتل او تارد شوی دی زابل کې د صنعت او سوداګرۍ ریاست پرانستل شو دا صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر لورې د زابل ولایت د صنعت او سوداګرۍ د پرختیا په مخه په یاد ولایت کې د صنعت او سوداګرۍ ریاست پرانستل شو د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست وزیر په دغه ولایت کې د بادینه ګمرک فعالیدل د سوداګرۍ د کچې د لوړولو د نورو سرحدي ګمرکونو د فشار د کمولو او بهرنۍ بازارونو ته د دغه ولایت د کرانيزو محصولات او پر وخت د رصيدول لپاره مهم بللي او هله هولې چې په دې ولایت کې با ډېر ژر د صنعتي او سوداګريزو جوازونو د زیاتوالي شاهدان وو ظابل کې د صنعت او سوداګرۍ ریاست په فعالیت فایل وکړ سوداګرو او صنعتکارانو ته بیا زیاتې اسانتیاوې راوستکړي د افغانانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورودی ن عزیزي ظابل ته د سفر پترس کې د یاد ولادت د صنعت او سوداګرۍ ریاست پرانیستو وکړه د بختر دولتي اژانس ترپور لمخي عزيزي ویلي چې زابل یو ل مهم تر ترانزيتي ولایتونه څه ده نو ځکه د اسلامي امارات مشرتابه اړینه وګړنل چې په یاد ولایت کې د سنات او سوداګري ریاست پرانستو وکړي او پاکستاني یو قدم دی د پیشرفت یو قدم دی خود بساینه یو قدم دی د اوسایي او د پرمختګ او د وادي لپاره چې یو ملت لپاره یو مملکت لپاره یو قوم لپاره او خصوصا یو ولایت لپاره هغه د کار زمينه برابر شي د روزګار زمينه برابر شي او دلته کوم تولیدات شکیږي مواد خام دي اکثرا د مواد خام غوړو چې دلته پروسس شي په ورته وخت کې د یاد وزارت مرستیال مولوي قدرت الله جمال وویل چې د دغریاسد پرامست کې دو سر به له یو لوري سوداګری برخه کې آسانتیا ورمست شي او له بل په لاوه بازار بل کې کار او بار ود وکړي دې ته خوشحالي خبره ده د ډیر مجاهد ولس ته د قرباني ولس ته نن دې تجاران لپاره د ولست لپاره د ریاست افتاح اوسه او د ریاست معرفي اوسه د ریاست افتاح اوسه اسلامي امارت ذات متوجید خپل ولست تر څو پر مجموعي خدمات ورته کی د صنعت او تجارت وزارت په پاتې ولایتونه کې په دغه دوه کونو کې نو ریاستونه ایجاد کړل چاروا کو زابل یو د کرانیزو ولایت او له پاکستان سره ګډي پولي لامل مهم او په دغه ولایت کې د صنعت او سوداګرۍ ریاست پرانستلی اړین بللی د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست په دغه ولایت کې د بادیني ګمرک د فعالیت دل د سوداګرۍ د کچ دل وړولو د نور سرحدي ګمرکونو د فشار د کمولو او بهراني بازارونو ته د دغه ولایت د کرانیزو محصولات پر وخت د رسیدو لپاره مهم بللی او هيله خوده ل چې په دې ولایت کې بار ډیر ژر د صنعتي او دا غریزو جوازونو د زیاتوال شاهدانو سو دا هیوات پکاچا د 1500 په شوخوکه تاریخی ځایونه او اوبادات صد چویدی پروند د ننګرهار اطلاع او کلټور ریاست لوري د تاریخی اوبادات او سیاحتي جذب او حالت او اهميت تر سلیکلاندي څرني سیمیلار کې مسولين ویل چې د تاريخي اباداتو او زینو سپړل لوی جرم او او دی او له سرغړوونکو سره به قانوني چلند ترسره شي دغره چړوکي زیاتوي د تاريخي اثر او د قاچاګ مخې نیول او چاته اجازه نه ورکوي چې قاچا کې کړي دوی ټنګار کوي چې هغه تاريخي سیمه چې غضب شوی وي بیرته راګرځولې دي بل لورته قومي مشرانو د مسولینو ناقوختی چې تاريخي سیمه ته جدي او زنګړې پاملرنه وکړي ورننګره هر کې د تاریخي ابياد او سیاحتي جذاب او حالات او اهمیت پټړاو پرون یو ورځېنی سیمینار کې د اطلاعات او کلچر وزارت فرهنګي چارو موین وویل هیڅ آتاوی اجازه ورنکړو چې تاریخي سی ابياد او سیاحتي سیم متزيان ورسوي او په دې ورخه کې پاملرن زیاته ده مسولین وای په پوره جديت سره د تاریخي اسارو ځخصاتنه کوي او د قاچاګ مخنيسي د چارواکو پټکو تیر کې کومي تاريخي سیم غصب شوی وي بی به بی تیره ګرځول شي وي دي د تاریخي اثر او کمندنه اس پڑھننه حپريا ته بالکل باندې هیڅوک نشي کولای لکه محترم معین صاحب مقدمانیسته وایلي چې په دې اړه ونه جوړ وسونو همکاري د علماو همکاري د قومي سپینګرو همکاري د ژورنالیستان همکاري بری کی دي ډيره ضرورت ده هر څوک په دې کې چې قانوني شکل ورکی کیږي که غیر قانوني شکل دا جرم ده د دې مخه خبر موږ ته شي تورول شي چې ندير ها ورونه وغختل شي د افغانستان تاریخي <applause> اثر ګونډي ودو نو تقاشا کی خو زړور مجاهدینو ل اړو امنیتي مسولینو ل اړو دغه قاشا کو نیولې شو بیرته امنیتي ور قانونو ادلاتو فرنګ وزارت ته دا اوس parallel ادلاتو فر کولتوري ریاست ته دغه امنیتي مسولین داډ ورکوي چې د ټولو تاريخي ځایونو ساتنه کوي او هیڅ اجازه نه ورکوي چې عامه شتمنیو ته زیان ورسوي د تاريخي ځایونو ساتن یی تاريخي ځایونو حفاظت دتاریخي ځایونه مسولیت د پې اسلامي نظام مسولیت د پې اسلامي نظام کې د امنیت چارو کوم مسلید د ټولو ننګرهار ته اطمینان او ډاډ ورکوي د ننګرهار په څومره صحاتو کې کمار چیرته وي د غو ساتن زموږ واجب ده زموږ اسلامي وضیفه ده زموږ ملي واجب ده زموږ احق واجب ده چې اسلامي امارت د کم هدف نه فارموږه امدلته را لګړي په دې ال میز سیمینار کې چې قوم مشرانو او د قلم خاوندانو برخلارله له مسئولونی غوښتنې وکړه چې تاريخي سیم متوازن غړې په موکړې په دغه سغوندو کې نوی نسل ته دا پیغام ورسيږي چې دا مو تاريخي ځای ده درځ نغ ځای نه د قدر ور ځای نه دوی ساتنه پالنه پا زمنګ د ټولو حق ده بلکې دا ملی ارزښتونه ګڼل کیږي دا کورونه برخې جوړ شي دا امان لا خان ګورل ته خخ د دیتلک متوجيب شو دا مې تاریخ سره ده, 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 تاریخ ده. دا هره بوټه ګوره هره خان ګوره دا تاریخ ته ا 1900 سه دې یو مهم ځای ده بعد د دینه مون جنگ نو واړو پم دغه سودی موزم باندې پدې تاریخي زمينه باندې کارت پکار غوختنې ده چې د ننګرهار ولایت په دې روسی مو کی تاریخي اثر شتون لري ک په مسلکي دول راوس پړل شي کې د شي چې د هواد ملی موزم نور هم ور سره پیدايه شي د یادونی ور د چی د هیوات په ځ얏 ولایت کې په تیر کې د زورواکل لور نه قانوني او خپل سر کېندنیو بهرته د تاريخي اثرو د قچاق هغه څو شي ل عملی د هیوات تاريخي سیمه تر ډېره ځینمنه شوې دي مرویس انتظار ژوندون رادیو تلویزیون ننګرهار د ریاسته وزیر اقتصادي ماوينيت ویلي چې د پنګونې بين الوزارتی کمیټې نوبتي ناستنن په مرممنې معنی کې تر سره شو سرچيني ویلي چې په تر سره شوبې ناستا کې له اجنډا سره سم د پنګونې وړاندې شو تر هو پړه هر اڑخیز بحثونه شو دي د غناسته د هیوات په څلور زنونو کې د کارني مالداري او کارني زو توليدات او د کمپلیکسونو پر جوړولو سربیره پابل اړول سکتورونه کې د پانګونې طرحه د خصوصي سکتور لوري اوړانده شوي د اقتصادي ماونت په پا خبرپاڼه کې لیکل شوی چې یاد وتره د پانګونې بین الوزارتی کمیټه لوري په پرنسيب پران... کې تایید او د تخنیکی اقتصادي او حقوقي ارزونې لپاره اړوند وزارتونو ته راجې کړی دی د افغانان سرپرست حکومت پر, پر نړیوال ټولنې نیوکه کړې چې د اقليمي بدلون په سګنی غونډه کې د غډون بلنه نه دا ورکړي د افغانان چپریال ساتنی ملي ادارې په یو وخت پر کړې خبرپاڼه کې ل نړیواله ټولنې غوښتې چې د سیاسي لیدلو ورو پرط افغانان کې د اقليمي بدلون سره د مبارزې لپاره خپل هلو زلو ته دوام ورکړي او په اړوندو نړیوالو کانفرنسونو کې د افغانان سرپرست حکومت استه از ته بلنه ورکړي په پا خبرپاڼه کې ویل شوې وی دي چې دوی د ساکال سی او پی 28 غونډه ته بشپړ چمتواله درلوده خو بلنه نه دا ورکل شوې دا په داسحال کېد چې د اقليمي بدون سګنې غونډه نن ورځ د لندې میاشتې په 9 مليټه په دوبهي کې پیل شوه او د حمدي میاشتې تر 20می نیټې پورې دوام وکړي د کندهار ولایت په میوون ولسوالۍ کې د بریښنا یوې شبکې په جوړیدو سره نږدې 2000 کورنۍ ته بریښنا چمتو شوې ده د بریښنا شرکت ویان ویلي دا شبکا د ملال میوندۍ له سبستيشن څخه خخکته او لوړ میوون ولسوالۍ ته غزیدلري چې پنځه ویش ملیون افغاني لګښت پر راغلي دی او 2562 کټي 300 میگا واټه برېښنا برابر کړيده نو مولي ځکه کړي چې د وخت په 220 سروی ظرفیت تر دې نور هم ډیر شي دا بدخشان امنیه قومندانی د یوې خبرپانه پخ پرول سره ویلي چې د دې ولایت په کشمولسوالي کې د اور لګیدنې عمل شل د کوانونا سوازې درې دي د بدخشان امنیه کومندانی لخوا پخ پر شوه خبرپانګه راغلی چې تېره شپنا وخت ته چې د دی ولایت په کشم ولسوالۍ کې د اورلګیدنې ل عملی شل دوکانونه سوځیدل او مالی زیانونه خلقو ته اړولې دي خبرپانې زیاته کړي چې د اورلګیدنې د برخ شرایط له عمله رمسته شوې ده تر دې ودانې دی هم د بدخشان سیمېزو مسولینو د وګي پر شپګوښټم ویل وو چې د دغه ولایت په فیض آباد ولسوالۍ کې او لګیته نه لا یو میلیون افغاني او زیات مالی زیانونه خلکو ته اړولې دي اوس هم په کډې د کابل په بازارونو کې د بهرني اثرو پر وړاندې د افغانيو پیروبایو ته او دا هم د پلازمين کابل په ګډون د هواده څو لوی خرنو د هوا حالت او دا همدا خبرونو پایل خپلو ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه په مننه داوه د دا ژوندون رادیو او تلویزیون څخه د مهال خبري ټول غچتاستموړان دکړه له عمل تاسه ممرنه تر بیا مو پستر رب سپارم الله مو مالشه خو وخت ولري